بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ نن د پریمیر پرو ویډیو ایډیټینګ څلورم نمبر کلاس دی. په دې کلاس کې به مونږ نن لیف کلر زده کوو. پهله لیف کلر وپېژنئ چې لیف کلر څه ته وایي. لیف کلر مطلب دا دی که مونږ سره یو ویډیو وي او مونږ وغواړو چې دا یو طرف بلیک شي او دا بل طرف بس هماغه په خپل حال کې وي، یا مونږ سره یو دوه پکچر وي مونږ وغواړو چې دا یو پکچر دی بلیک شي او دا بل پکچر دی هماغسې وي، نو دا به مونږ څنګه کوو؟ راځئ چې سټارټ کوو. پهله به ډبل کلیک په ډبل کلیک به ویډیو ته راشئ که تاسو ویډیو غواړئ او که آډیو غواړئ. ویډیو ته به لاړ شئ، د هغې نه بعد به د ویډیو سلیکشن وکړئ. زه غواړم چې دا یو ویډیو زه او اوپن مې کړه. د هغې نه بعد به په لیفت کلر سره ټایم لاین ایریا ته راولم. اوس لیفت کلر موږ څنګه راولو؟ د هغې موږ سره دوه طریقې دي. په دې غشو باندې به کلیک کړي او په افیکټ باندې به بیا کلیک کړي. د هغې نه بعد به دلته کې راشي او ولیکي دا به اخوا کې ولیکي لیف کلر. دا دی راغو. او بله طریقې موږ سره دا ده چې ویډیو افیکټ به ووهي. ویډیو افیکټ نه بعد به سکرول باندې لاندې راشي او لیف کلر به راشي. دواړه طریقې خو دا طریقه ډېره اسانه ده، بس دلته ایزي ټایپ کا تا ته به راشي. د هغې نه بعد دا بیا لیف کلر په لیفت کلیک سره ونیسه او په ویډیو باندې ورواچوه. چې پې ورواچوله نو بیا به افیکټ کنټرول ته راشي او د دې ځای نه مونږ د خپل ویډیو سایز فټ کولی هم شو، مونږ یې غټولی هم شو. زما دومره پکار دی 75. چې افیکټ کنټرول دی ووایل مونږ سره به د لیف کلر مکمل ډیټیل راشي. دا دی لیف کلر. نو زه غواړم دا یو پین ټول دی، یو سکویر دی او بل دا دی. په هر یو باندې تاسو سلیکشن کولی شئ. زه غواړم چې په دې وکړم. نو دا یې تر هغې چې څومره ایریا په دې خپله ویډیو کې لیف کلر کول غواړي نو هماغومره دا پې فټ کا. دا به دې ګوډونو ته ورسئ. چې ودې رسول راشه اوس په ماسک او فیس خونخو په دغې باندې اماونټ آف ډالر باندې په دې باندې به دغه کې دې ته به دغه زیات کې د وګوره دا بلیک شو څونه دا نور نه زیاتېږي. تا ورته ښکاري چې دا هماغه په خپل حالت کې دا ایریا او دا نیمه ایریا مونږ سره بلیک شوه او دا انورټډ مطلب دا دی که زه په دې اوس سلیکشن وکړم نو دا ایریا به بیا بلیک شي. تاسو ورته ګورئ وګوره دا ایریا صحیح شو او دا بلیک شوه. خو چې تاسو کومه غواړئ چې په هغې باندې لیف کلر وکئ نو هغه بیا سلیکشن وکئ. زه غواړم چې په دې بل طرف دی وشي په دې باندې. د هغې نه بعد دا ماس بیس دا وهل ډېر ضروري دی. د دې مطلب دا دی چې دا ویډیو دا ایریا چې کوم دی ته راځي نو ما ته دې بلیک شي. دا د دې کرښې د پوره کېدو چې که مونږ سره چېرته یو ویډیو غټه وي نو دا به مونږ نه ټایم لږ زیات واخلي، او که مونږ سره چېرته ویډیو لږه وي شارټ وي مونږ سره نو دا لیف کلر سلیکشن مونږ نه بیا ډېر ټایم نه اخلي، بیا به ټایم لږ واخلي. دا اوس پروګرس دی کنټینیو دی. دا ختم شو. زه غواړم چې تاسو ته د خپله ویډیو د شروعات نه وښیم. په دې باندې دا ساوند هم دی چې دا ساوند ور نه خوا کوم نو رایټ کلیک د ساوند اسانه طریقه او انیبل نه لارې دا انلینک په انلینک باندې به سلیکشن وکئ او په آډیو باندې به سلیکټ او بیک سپیس به ووایو. نو د دې نه دا آډیو لاړه. اوس یې وګورئ.
تاسو دا ویډیو وکړه لیف کلر هم تاسو پیژند که تاسو یو دوه اخیسته پکچر خپل کې یو دوه کسان خبرې کوي او تاسو وغواړئ چې دا یو پکچر د بلیک شي او دا بل پکچر د هماغه په خپل حال کې شي نو لیف کلر اسانه طریقه افیکټ ته راشئ افیکټ نه بعد سرچ کې لیف کلر ولیکئ تاسو ته به راشي په رایټ کلیک باندې په خپل ویډیو باندې ور واچوئ هغې نه بعد بیا افیکټ کنټرول ته راشئ دلته کې افیکټ کنټرول نه بعد د دې تاسو ته خپل فول ډیټیل راشي د لیف کلر او تاسو به لیف کلر اپلای کوئ شئ په خپل پکچرونو او په خپل ویډیوګانو باندې امید لرم چې د دې ویډیو نه به هم تاسو ډېر صحیح زده کړي وي او زموږ چینل تاسو سبسکرایب کړئ لایک هم کړئ او که تاسو ته څه مسله وي نو په کمنټ کې ما ته ضروري ولیکئ د بلې ویډیو د راتلو پورې د خدای په امان السلام علیکم